الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو وليذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ذي قدر ذي وقار علماء کرام دی اجتماع تا طلباء و عوام راغلیو مشرانو کشرانو همزولورونو مون ټول په دې نیت باندې راغلیو چې د خپلو مشرانو بیانات واورو. مون دا نیت نه دی چې مون په دې ځای کې بیان وکړو او نه دی ځای د بیان زه خپله باندې لایق یم خو د مشرانو د طرف نه امر دی په مختصر وخت کې یو څو خبرې د قرآن کریم د فضیلت و د هغه خلکو فضیلت چې هغوی قرآن کریم راخیستی دی. قرآن کریم بیانوي خلقو ته د دې تعلیم ورکوي. د دې متعلق یو څو خبرې عرض کول غواړم چې د قرآن کریم د تاسو مخې ته تلاوت کړو پای کې د قرآن کریم څلور حکمتونه او د قرآن کریم د نزول یو څلور مقصدونه بیانوي. یو دا الله رب العالمین فرمای هذا بلاغ للناس دی تبلیغ کتاب دی دا قرآن کریم دی رسولو کتاب دی دا وچال رسو للناس الله رب العالمین طول خلق لا یو انفرادی طریقے سره یو اجتماعی طریقے سره کم کار چې دین په اجتماعیت سره وي د هغې اثر ښه وي نتیجه یې دایمي وي ثمرات یې دایمي وي اجر و ثواب پای کې زیات وي. د دې لپاره یو منظم تحریک و جماعت و تنظیم ضرورت و
الحمدللہ دی دور کی آج جماعت اشاعت توحید و سنت پر نوم باندې یادیږي او دوی د تحریک د قرآن کریم په مخ کې باندې روان کړی دی. دا ترقی کله رادرومي کله راځي. دا تحریک چې په مخ کې باندې ترقی کوي، د جماعت یو تنظیم ترقی کوي، دا یې پر یو د ترقی سبب دا دی چې هغه میشن اعلاوي، دستوري اعلاوي. الحمدللہ دی جماعت میشن قرآن کریم او سنت میشن دی. دا دی ټولو نه اوچت میشن دی. که یو انسان دا جماعت پرېږدي او بل جماعت لذي، مثال یې داسې لکه د بني اسرائیلو چې من و سلوا پرېږدي، کم مرتبه والا اشیاء غواړي، سبزو مطالبه کوي. نو دا جماعت چې په ترقی دی، دا وجه دا چې د دې میشن اعلی دی. دویم د جماعت د ترقی بل سبب دا دی چې یو جماعت د تنظیم قائد صحیح وي. کله چې قائد صحیح وي، امیر صحیح وي، رهبر صحیح وي، هغه جماعت ترقی کوي. الحمدللہ نن مونږ له الله رب العالمین داسې قائد، داسې امیر چې هغه صرف د مونږ امیر نه دی، صرف د مونږ قائد نه دی، بلکې د علاقو خلکو استاد دی. او بیا صرف دام نه وي چې د نورو کتابونو استاد دی، بلکې د الله رب العالمین د کتاب معلم و استاد دی. و د الله د کتاب معلم نبی علیہ الصلاة والسلام ربنا وبعث فیہم رسولا منهم یتلو علیہم آیاتک ویعلمهم الکتاب والحکمہ. دنیا لنبی علیہ الصلاة والسلام ندی راغلی. دی ابراہیم علیہ السلام و دعا کی دی آغا تذکرو، دی آغا میشن بیان دی، دی آغا ذمہ داری بیان دو، دی آغا کار اللہ رب العالمین خیل دی. چاہے اللہ رب العالمین دی کتاب تلاوت، دی اللہ رب العالمین دی کتاب تعلیم ورکول، دی پذریہ سرا قائد سماوال، پذریہ سرا دی اعمال و اصلاح کول. نو معالم دی قرآن کریم نبی علیہ الصلاة والسلام وچی دی اللہ دی کتاب معالم وی، دا لوی شخصیت تی. نو کلچ دی یو تحریک و دی تنظیم و دی جماعت قائد سیوی نو آغا بی ترقی کئی. نن چی دا جماعت پا ترقی باندې روان دی، دا ای وجہ دا الحمدللہ استاذ ہوم دے و دی اللہ دی کتاب دی. ذکر اللہ رب العالمین فرمائی ولیکن کونوا ربانیین تعلمون الكتاب ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. دی اللہ والا پس جوڑेगी، دی اللہ والا، دی اللہ جماعت و دی اللہ ڈالم. دا پدی جوڑेगी چی دی اللہ دی کتاب تعلیم ورکی، پدی باندی جوڑेगी چی دی اللہ دی کتاب زدکڑ کئی. اور دی جماعت پارکانو و پا افرادو کی دا دوڑا صفات موجود دی. تعلیم دی اللہ دی کتاب ورکی، زدکڑ دی اللہ دی کتاب کئی. نبی علیہ الصلاة والسلام فرمائی ان للہ اہلین من الناس، دی اللہ جماعت و دی اللہ ڈلو دی خلقنا زن خل طول نام
باز خل دی اللہ ڈلو دی اللہ جماعت تی نبی علیہ السلام نے پختن وشو منهم نبی علیہ السلام فرمائی هم اہل القرآن اہل اللہ وخاصته دی اللہ ڈلا اغا خلطی چی دی اللہ دی کتاب والدی اغا دی اللہ ڈلو نو دی رسولو دی پارام دا یو منظم تحریک الحمدللہ روان دی بیا دویم صفت دویم مقصد بیانی ولیونظروا به دیر پر غلی چی دا خلپ دی بانی ویرول شی انذار ورکڑی شی کچیر یر نوی او یرول پکی نوی نو دین کے سختیم شتا نرمیم شتا یرولم پکی شتا دی دویم مقصدی اللہ رب العالمین فرمائی دی آیات کی چی دا دی دریم اللہ ذکر کئی وَلِيَعْلَمُ أَنَّمَا هُوَ إِلَهٌ وَاحِدٌ دریم مقصد دا دی قرآن کریم اللہ دلر لگلے دی چی دا مخلوق و دا خلق دی پویشی چی الہ یو دی پدی بانی پویشی چی اللہ نا پا ذات کی شریک لری نا پا کہ اللہ شریک لری نا پا خدای صفتلو کہ اللہ شریک لری قرآن کریم دی دیر پر رغلے دی اور پا دی دور کی چی دا مسئلہ کئی دا دی جماعت شیوخ دی و دی جماعت کشران مشران طلباء عوام آغا دی خبری چکی دعوت ورکی دی اللہ رب العالمین دی توحیدو و دی قرآن کریم دی رتلو یو مقصد دا دی کہ نور علم نشی حاصل ولی اللہ رب العالمین فرمائی فعلم انہو لا الہ الا اللہ دومر علم حاصل گجی پلی لا الہ الا اللہ بانی زوان پویا پلی بانی زوان پویا چی الہ چاہتوی کم زواتوی والحمدللہ دان دی جماعت صفت تی پلی دور کی کدی توحید مسئلہ کئی پختون قوم کی کدی توحید مسئلہ سو کئی نو دی عظیم مرکز روی پیوی طریقی سر دیاغی تعلق وی واغی نوی ازدکڑی وی یا واسطہ بیل واسطہ یا چا غید واسطہ آسی نشی کولی نو دا اللہ رب العالمین بل مقصد دا ذکر کڑی دی اور بھی اللہ فرمائی وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ قرآن کریم میں دلر لگنچ دا خل دا قلمن خل چکی نصیت قبول کی دا نصیت روان نصیت کئی دا دی دین پورا کئی چی دی خلق و عقائد سمشی و اعمال سمشی دی جماعت صفت تی چی دی خلق و عقائد بانی محنت کئی پا اعمال بانی محنت کئی مونگ لپکوال دی چی دی جماعت ارکان جو اس دور کی دی اللہ لوی مہربانیو چی پدا سی جماعت کی شاملیو دا لوی تحریک دی قرآن و دی سنت دی ہیچو کم مقابلہ دی پاروی مختلف قسم لاری اختیاری خو کولی نشی مقابلہ دا تحریک پترکی روانوی حدیث میں ویلو نبی علیہ السلام فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ توسو کی بہتر خلق اغری چی اللہ دی کتاب زدکڑ کئی و بلتے ہو خی نبی علیہ السلام ویلی نو دا صفت دی جماعت تی یوی اللہ دی کتاب تعلیم ورکے و یوی زدکڑ کئی یوی او خی استاذ وی و یوی تعلیم دی قرآن کریم وی اللہ دی پدی مختصر خبر مغلق عمل کو توفیق